بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ نن کوم ټاپک دی هغه د هیومن سکلیټن. زموږ د هیومن سکلیټن په باره کې دا ټاپک ډیسکس کوو. زموږ سره هیومن سکلیټن چې کوم دی دا زموږ سره د بونز اینڈ کارټیلیج نه ساز دی. نن ټاپک زموږ سره چې کوم نیو ټاپکس دی هغه د سکلیټن دی. صحیح شو بون دی, کلاسیفیکیشن آف بونز دی, ګراس سټرکچر آف انډ بون دی, پارټس آف ینګ گروئنگ بونز اینڈ بلڈ سپلائی آف بونز. زموږ اولی دغه چې کوم دی هغه دی هیومن سکلیټن. نو واټ از هیومن سکلیټن؟ زموږ چې هیومن سکلیټن کوم دی دا زموږ سره د بونز او کارټیلیج نه ساز دی. صحیح شو. اوس زموږ سره د هیومن سکلیټن چې کوم دی بونز اینڈ کارټیلیج نه ساز دی, او د دې مین کار څه دی؟ د مین کار چې کوم دی زموږ باډي له سټرکچر ورکول دي. صحیح شو. زموږ باډي له سپورټ ورکول دي. مسلز چې کوم دی ایز اے لیور کار ورکوي, مطلب مسل اٹیچمنټ څه کیږي, او هغه په ذریعہ باندې زموږ سره فاین موومنٹس, موږ چې کوم موومنٹس کوو هغه کله چې مسل د سکلیټن سره اٹیچ, هغه په ذریعہ باندې موږ کوو. دین علاوه علاوه زموږ سره پروټیکشن ورکوي. صحیح شو. لکه زموږ سره ولا ټاپ د سکل لکه زموږ برین سپ لس پروټیکشن ورکوي. زموږ سره واټیبرل کالم دین زموږ سره سپاینل کارډ لس پروټیکشن ورکوي. زموږ سره هیومن سکلیټن ډیفرنٹ سکار دي. د دې نه پاس به زموږ سره بون, نو بون یا ساده چې بون زموږ سره یو باډي سټرکچر دی, یو باډي ارګن دی. صحیح شو. نو بون زموږ سره چې کوم دی ټو تھرډ چې کوم دی د کنیکټیو ټیشوز نه ساز دی. صحیح شو. او زموږ سره ون تھرډ چې کوم دی دا سالټ اینڈ د کیش کیلشیم نه ساز دی. ور سره دې کې فاسفیټ هم موجود دي. صحیح شو. لکه کیلشیم کاربونیټ په سټرکچر کې نور زموږ سره دا سالټس موجود دي. زموږ سره چې کوم دی ټو تھرډ د کنیکټیو ټیشوز نه ساز دی, او ون تھرډ چې کوم دی دا سالټ اینڈ کیلشیم او فاسفیټ وغیرہ نه ساز دی. اوس به موږ راځو کلاسیفیکیشن آف بونز ته. نو بونز موږ په چار طریقو باندې کلاسیفای کړي. یو اکارډنګ ټو شیپ, دویم اکارڈنگ ٹو ڈیولپمنٹ, دریم ریجنل کلاسیفیکیشن, او څلورم سٹرکچر کلاسیفیکیشن. نو اولا چې کوم زموږ سره دی هغه دی زموږ سره اکارڈنگ ٹو سٹرکچر. نو اکارڈنگ ٹو سٹرکچر چې زموږ سره کوم دی بون سیون کلاسیفیکیشن شوی دی. اولا دی لانگ بونز. نو لانگ بونز څه ته وایي؟ لانگ بونز زموږ سره هغه بونی. صحیح شو. چې په دې کې به زموږ سره خامخا ڈایپایسس او ایپیپایسس موجودی. صحیح شو. ڈائپائسس او ایپیپائسس موجود کوم چې موږ شارپ ڈائپائسس ته موږ شارپ ټرم شو ویلې. صحیح شو. کوم موږ چې موږ دا سټرکچر موجود هغه ته موږ نوم وو لانګ بونز به وته وو. زموږ سره هغه بونز چې په کوم کې زموږ سره ڈائپائسس او ایپیپائسس موجود هغه ته موږ لانګ بونز وو. صحیح شو. زموږ سره چې اوس لانګ بونز دي لکه موږ هیومرس بون شو. صحیح شو. تیبیا شو, ریډیس شو, پیمر بون شو. دا زموږ سره چې کوم دا زموږ سره لانګ بونز دي. حدیث سره سره یو خبر یا ساتي چې زموږ سره کم زموږ سره چې کوم کلیویکل دی, کلیویکل زموږ سره لانګ بون دی. خو یاد ساتئ چې کلیویکل د باډي واحد هغه بون دی لانګ بون چې کوم هوریزنټل پروت دی. زموږ سره چې ټول نور کوم بون دي لانګ بونز هغه زموږ سره ورټیکل پراته دي لکه فیمر شو, تیبیا شو, ریډیا شو. خو زموږ سره کلیویکل واحد هغه لانګ بون دی چې کوم هوریزنټل پروت دی. خدای نه پس به زموږ سره شارټ بونز دي. شارټ بونز هغه بون دي چې پاکې زموږ سره ایپیپایسس او ڈایپایسس نه, دا د یو کیوب په سټرکچر کې. صحیح شو. یو کیوب په سټرکچر کې واړي اته موږ نومو شارټ بونز وو. شارټ بونز موږ سمپل اگزامپل وړو زموږ سره ریسټ کې چې کوم کاربل بونز دي دا زموږ سره شارټ بونز دي. صحیح شو. اته موږ سره چې کوم ټارسل بونز دي هغه زموږ سره کوم بونز دي شارټ بونز دي. دنه بعد به زموږ سره دي فلیټ بونز. فلیټ بون زموږ سره هغه بون دي چې کوم زموږ سره موږ جو فلیټ, فلیټ مطلب چپلنی چوڑائی سے وای هغه تم شنو مو فلیټ بونز وو. صحیح شو. او دا اکثر تم سره په هغه ریجنز کې موجودی یا زموږ سره یو ځله سپورټ ورکي. صحیح شو. پروټیکشن ورکي لکه سیمپل اگزامپل زموږ سره چیر سټرنم دی. صحیح شو. والټ اپ د سکل او زموږ سره ریبس زموږ سره فلیټ بونز دا بونز اکثر کار دای چې زموږ سره ورکي زموږ سره پروټیکشن ورکي. به زموږ سره بلی ایررېګولر بونز. ایررېګولر بونز هغه بونز دي چې کوم زموږ سره سپیسیفیک شیپ ني. صحیح شو. هغه زموږ نوم ایررېګولر بونز وو. ایررېګولر بونز چې زموږ سره کوم دی فرست اینڈ سیکنډ ورټیبرا چې کوم دی زموږ سره کوم بونز دي ایررېګولر بونز دي. سره سره سپینایډ بونز چې کوم دی زموږ سره ایررېګولر بونز دي. به زموږ سره بل دي نیومیټک بون. نیومیټک بونز هغه بونز دي چې په کوم کې ساينسز موجود دي. ایئر پیل ساینسز موجود هغه موږ نومو نیومیټک بونز. لکه تاسو یو مرض بارہ کې اوریدلی موږ چوته ساینوسایټس وو. صحیح شو. چې موږ سره ساینسز کې فلوئید وشي نو موږ سره هغه بونز چې په کوم کې موږ سره ساینسز موجود هغه موږ نومو نیومیټک بونز وو. دا موږ سره لیټ سپوز میگزیلا شو او سپینایډ بونز شو. سپینایډ بون په ایر ریګولر بونز کې مراد ځکه چې سپیسیفک سټرکچر نشته, او موږ سره په نیومیټک بونز کې امراض ځکه چې بده موږ سره ایئر پیل ساینسز موجود دي. خدینه بعد به موږ سره دي سیسامایډ بون. سیسامایډ بونز موږ سره هغه بونز دي کوم چې په ټینډنس کې دن نه ډیولپ کیږي. صحیح شو. هغه موږ نومو سیسامایډ بونز وو. سیسامایډ سمپل بون هغه بون چې پټ بون.
صحیح شو پټي په ټینډنس کې دنه ډیولپ شوی دی. سمپل اگزامپل چې کوم دی پټلا ده پی سی پام بون دی او رائډرز بون. رائډر بون زموږ چې کوم کسان هارس رائډنګ کوي پروفیشنل هارس رائډر دي نو هغه زموږ سره په ټینډنس کې یو بون ډیولپ کیږي زموږ رائډرز بون. پټلا چې کوم دی دا زموږ سره په نی کې ډیولپ کیږي. خو یاد ساتئ اکثر ایم سی کیو زموږ راځي چې پټلا چې کوم دی پټلا پیٹلا از دا لارجسٹ سیسامائڈ بون ان دا باڈی. صحیح شو. اب زمنگ سے ایکسیسری بون دی. ایکسیسری بون چکم دی زمنگ سے ہاگ بون دی چتا زمنگ سے پر نارمل باڈی کی موجود نہیں. خو بعض اوقات پر سم ٹائم دا زمنگ سے یونٹیو کی دا بون زمنگ سے پیدا شیا گئے زمنگ سے نمو ایکسیسری چکو اللہ نم ایکسیسری بون ورکلے. دی سیمپل اگزامپل چکم دی زمنگ سے چکم سوچرز آف دا ہیڈ دی. سوچر آف دا ہیڈ زدہ زمنگ سے چکم پر والا ٹاپ دا سکل کے کم جوائنٹس دی آگے زمنگ سوچرز ہو. نو پر دا سوچرز کے بعض اوقات یہ بون ڈیولپ شی آگے دسنو مو وارمیرین بون ہوتا ہوئی. او دا وارمیرین بون زمنگ سے ایکسیسری بون اگزامپل بے زمنگ سے دینا بات چکم دی اکارڈنگ ٹو ڈیولپمنٹ. اکارڈنگ ٹو ڈیولپمنٹ زمنگ سا تھری ٹائپس آف بونس دی. یہ تو وہی ممبرین اور ڈرمل بونس. صحیح شو. ہاں دے ڈیولپمنٹ مطلب زمنگ سے بون کل چی معشوم دا مور پخیٹ کی یا پیدائش پاولی سٹیج کی نو پدی کی بونس ڈیولپ نی دا یا ممبرین یا کارٹیلیج دا گے نہ بعد رو رو دا بونس کی گی ڈیولپ کی دل سٹارٹ کی او سخت سٹرکچر تا بدلی گی نو اگے بنیاد باندې زمنگ سے چکم دا یو ممبرین اس بون دے. صحیح شو. ممبرین اس یا ڈرمل بون ہا گا بون دی چکم اولا کی ممبرین او بیر سے ڈیولپمنٹ نہ بعد سے بون تا کنورٹ شی اگے تم سنو مو ممبرین اس بون دے. سمپل ایگزامپل چکم دے والا ٹاپ دا سکل کی اسو بونس دی زموږ سره فیشل یو څو بونځي چې کوم زموږه ممبرینس ډیولپمنټ شو کوي. بیا پس د کارټیلیجینس بونځ. کارټیلیجینس بونځ زموږ سره هغه بونځ دي چې کوم زموږ سره د کارټیلیج نه ډیولپ کیږي. مطلب په ارلی سټیجز کې کارټیلیجی او بیا ډیولپمنټ نه بعد هغه بون ته ترانسفر شي نو هغه زموږ شنو مو کارټیلیجینس بونځ وته. مطلب چې کوم د کارټیلیج نه ډیولپ شي نو هغه زموږ سره لمس چکم دی اپر لوور لمس کی یوٹیوب بون لکه پیمر شو. صحیح شو. ہیومرس شو. از موږ سره کارٹیلیجینس ڈیولپمنٹ شو کوي. دین علاوه علاوه ورٹیبرل ورٹیبرل کالم کی چکم بون دی دم موږ سره کم اسپیکیشن شو کوي کارٹیلیجینس. او دین علاوه علاوه چکم تھوریسک بونز دی مطلب ریبس شو از موږ سره کارٹیلیجینس اسپیکیشن شو کوي. مطلب دا کارٹیلیجینس بونز دی. دین بعد چې بل دی هغه د ممبرین او کارٹیلیجینس دا موږ سره هغه بون دی چې دا څنګه موږ سره د ممبرین نه ډیولپ کیږي پارشلی او پارشلی زموږ سره کارټیلیج نه ډیولپ کیږي. مطلب دوانه او مطلب دا دیس بونځ چې نیم د کارټیلیج نه ډیولپ کیږي او نیم د ممبرین نه. هغه موږ ممبرین او کارټیلیجینس بونځو. د سیمپل اگزامپل چې کوم دی منډیبل دی اکسیپیټل بون دی او ټیمپورل بون دی او سر سره ور سره نورم شتي. نو زموږ سره اوس او دې کې اوس یو بل خبر یاد ساتي زموږ سره منډیبل دغه چې کوم دی دا کلیویکل کلیویکل زموږ سره په ممبرین او کارټیلیجینس جوائنټس بونځ کې راځي. کلیویکل زمونږ سره په ممبرینو کارټیلیجینس بونز کې راځي. او کلیویکل زمونږ سره د باډي هغه بون دی چې کوم زمونږ سره ټول اول ډیولپمنټ سٹارټ کوي. مطلب زمونږ سره اوسیفیکیشن سٹارټ کوي. د فرست بون ان د باډي ټو اوسیفای از کلیویکل. او دا زمونږ سره ممبرینو کارټیلیجینس بون دی. بیا زمونږ سره اکارډنګ ټو ریجنز دی. اکارډنګ ټو ریجنز زمونږ سره ټو ټایپس آف بون دی. نو اکارڈنگ ٹو ریجن زمنگ سا ٹو ٹائپس آف بون دی. یو تو منگا ایگزیل وو کم دچ منگا ایگزیل اسکیلیٹن وو اور یو اپینڈیکولر. نو ایگزیل ہاگ بون دی کم چیز منگ سا سینٹر آف دا باڈی کی موجود دی. مطلب کم دچ منگا ایگزیل اسکیلیٹن وو لائک ا ہیڈ شو والا ٹاپ دا سکل. مطلب زمنگ سا سٹرنم شو ریبس شو او واٹیبرل کالم شو. اور زمنگ سا اپینڈیکولر بونز ہاگ بون دی کم چیز اپینڈیکولر اسکیلیٹن کی موجود دی. مطلب زمنگ سا اپر لمز او لوور لمز کے چکم بونز موجود دی اپینڈیکولر بون شو. بے زمنگ سا اکارڈنگ ٹو اسٹرکچر شو. اکارڈنگ ٹو اسٹرکچر زمنگ سر ٹو ٹائپس آف بون دی. یو تو منگا وہ کمپیکٹ بون یو تو منگا وہ کینسیلیس آر اسپنجی بون. نو کمپیکٹ بون زمنگ سر ہاگ بون دی چکم اسٹرکچر سخت دی. نو نے پتہ لگی کمپیکٹ سخت. صحیح شو. زمنگ سر اگر کمپیکٹ بون ہوتا ہو اور پتہ کہ وہ پورز موجود دی. زمنگ سر بل چکم دا کینسیلیس آر اسپنجی بونس دی. نو دا زمنگ سر ہاگ بون دی دا چل اسپنج ہم لی دے رہے اسپنج پشان اپیرنس ورکی او دا لگ پاستی کینسیلیس آر اسپنجی بون ہوئی. صحیح شو. دا زمنگ سر ٹائپس آف بونس دی اکارڈنگ ٹو کلاسیفیکیشن.